یو بے مقصد سفرو خو زړه مې ورسره روانو هر قدم کې مې لټوله د خپل ځان په پنښه د سهار له سپینو رنګو سره مې سفر پیل کړ ما ویل شاید پیدا کړم د زړه ورکه هیله نه مې د چا انتظار نه مې د چا واده غوښته یوازې مې غوښتل واورم د خاموشه ژبه غرونه دښتې او سیندونه مې په سترګو تېر کړل هر منظر کې مې لیدله د ژوند نوې تجربه کله مې وخندل کله مې د اوښکو سیلابونه ودرول ځکه سفر یوازې لارې نه دي دا د زړه ازموینه ده ما د بادونو له غږونو نه رازونه زده کړل چې هره شپه وروست راځي د سهار رڼا په پردیو کې مې خپل سیوري ملګري کا ځکه ځینې سفرونه وي د انسان د ځان پېژندنې کیسه نه مې مال داور نه مې شهرت غوښتل یوازې مې غوښتل پیدا کړم د روح سکون و صفا د زمانې په بازار کې ډېر خلک مې ولیدل ځینې د مسکا تر شا پوي د درد دنیا ما هم خپل دردونه په زړه کې وساتل لکه یو پټ کتاب چې نه لري هر څوک لوستلو اجازه یو مرز سترو قدمونو تر سیوري لاندې کښېناستم له خپل زړه مې وپوښتل ولې دې دا سفر غوره کړ زړه مې ویل ځینې لارې د منزل لپاره نه وي ځینې لارې یوازې د بدلون لپاره وي مزه د کل چې ورکېدل هم کله نعمت وي ځکه په ورکېدو کې انسان پیدا کوي خپله رښتیا د خلکو خبرې مې د باغ په شان پرېښودې چې هر خوازي خونه بدلوي د غرونو لوړتیا په دې بې مقصده بر کې مې ځان وموند هغه ځان چې ورکودلې په شور و غوغا نه مې شاته وکتل نه مې راتلونکي ویرولي ما یوازې ژوند که د همبېشي دې په ښکلا که بیا هم راشي د سفر به لوګېد موسم زه به بیا روان شم د امید پر آغاز ځکه ژوند یو کتاب دی هر پاڼه یې سفر دی هر کرښه یې درس دی هر اوښکه یې دا ما د لارې له دوړو نه هم بلان جوړ کړل ما د ما زړه له ټوټو نه جوړ کړه وفا چا چې زما منزل وپوښتت ما ورکه مسکا وکړه ما ویل زما منزل هوای سای دی چې زړه مې پیدا کړي آرام دا سفر بې مقصده خو بې معنا نه په هر تیار کې یې راکړه تروا تمه ما خپل ځان د نړۍ په شور کې له لاسه ورکړو خو په همدې سفر کې مې پیدا کړ خپل وجود بیا اوس چې د ژوند په لارې کې بیا روان یم نه وېرېږم د طوفانونو نه د ښکله جفا ځکه پوه شوم چې هر انسان یو مسافر کې او هر سفر پکې لیکي د روح یوه نوې کیسه یو مې مقصد سفر د وخت د ژوند په لاره خو پایله یې شوه زما د زړه تر ټولو ښکلې دنیا په پردیو کې مې خپل سیوري ملګري کا ځکه ځینې سفرونه وي د انسان د ځان پېژندنې کیسه نه مې مال داور نه مې شهرت غوښتل یوازې
دکرم درو سکون و صفا د زمانی په بازار کې ډېر خلک مې ولیدل ځینې د مسکا ترشا پوي د درد دنیا ما هم خپل دردونه په زړه کې وساتل لکه یو پټ کتاب چې نه لري هر څوک لوستلو اجازه یو مرز سترو قدمونو تر سیوري لاندې کښې ناستم له خپل زړه مې وپوښتل ولې دې دا سفر غوره که زړه مې ویل ځینې لارې د منزل لپاره نه وي ځینې لارې یوازې د بدلون لپاره وي مزه د کل چې ورکېدل هم کله نعمت وي ضبط په ورکېدو کې انسان پیدا پوي خپله رښتیا د خلکو خبرې مې د باغ په شان پرېښودې چې هر خوازي خونه بدلوي د غرونو لوړتیا په دې بې مقصده بر کې مې ځان وموند هغه ځان چې ورکودرې په شروع نه مې شاته وکتل نه مې راتلونکي ویرولي ما یوازې ژوند که د همبیشي دې پخکیلا که بیا هم راشي د سفر بلوګډ موسم زه به بیا روان شم د امید پر آغاز ځکه ژوند یو کتاب دی هر پاڼه یې سفر دی هر کرښه یې درس دی هر اوښکه یې دا ما د لارې له دوړو نه هم بلان جوړ کړل ما د مات زړه له ټوټو نه جوړ کړه وفا چا چې زما منزل وپوښتت ما ورکړه مسکا وکړه ما ویل زما منزل هغه ځای دی چې زړه مې پیدا کړي آرام دا سفر بې مقصده خو بې معنا نه په هر تیاره کې یې راکړه ترواتمه ما خپل ځان د نړۍ په شور کې له لاسه ورکړو خو په همدې سفر کې مې پیدا کړ خپل وجود بیا اوس چې د ژوند په لارې کې بیا روان یم نه وېرېږم د طوفانونو نه دوښت له جفا ځکه پوه شوم چې هر انسان یو مسافر کې او هر سفر پکې لیکي د روح یوه نوې کیسه یو مې مقصد سفر د وخت د ژوند په لاره خو پایله یې شوه زما د زړه تر ټولو ښکلې دنیا